وی او درد راخلی د پښتنو درد رسوي تر نړۍ پوري. همدغه شاعران وی همدغه زمونږ هنرمندان وی او د دې ترڅنګ نه چې کله هم په مونږ باندې بد ورځ راشي مونږ فریاد کوو، نو هغه فریاد د خدای وکي چې مونږ ونکو او مونږ چې څوک فریاد ته مجبوروي هغو باندې د فریاد وشي. مونږ به فریاد نه کوو او مونږ هر وخت د ژوند سره مقابله کړې ده او د ژوند سره مقابله کوو. خو لږ مې رورو جړوه د جانان غمه، لږ مې رورو جړوه د جانان غمه، هسې نه چې ګاونډیان د خوب وځي. نو خدای دې وکړي چې مونږ څوک ونه جړوي نور او مونږ سره مینه وکړي. مونږ د مینې خلک یو، پښتانه د مینې خلک دي. مننه کوم او دا خو موسیقي ترقی وکړله، دا خلک وایي زه نه وایم، موسیقي ترقی وکړله. پخوا به زمونږ په حجره کې همدغه منګی باجا هارمونیم رباب و. زه چې اوس ګورم چې دغه کمپیوټر پکې راووت، نورې دغسې د آواز بدلوي را بدلوي. آیا تاسو څه وایئ چې دغه موسیقي چې کوم آواز زمونږ د حجرې موسیقي او ژوندۍ وه او د کمپیوټر موسیقي کې خوند په کومه وکړي زیات ده؟ دا خو داسې ده کوم چانس تا مانا وکړو ډېره مننه. دا ډېر خلک خبره راځي په خولې باندې خو بیا یې چې وته وی نه شي بیا سر څه پرابلم وي، خو زه پرابلم خبرو کې نه یم، زه به صفا صفا خبره کوم. صحیح، بالکل. مو په حجرو کې به دغه دا کوم کلچر څه کوم ساز ما سره پروت ده، دا د مو د مشرانو ساز ده، دا د مو د زمانې او دین اپ تیر شوی څو خلکو هغه د نن سبا ساس په مطابق تا کومه خبره وکړه. ای دوه کوم اکټینګ د هغه د پښتو سره سمون خوري، نو دوه ساس به څه پښتو سره سمون خوري. اکټینګ می پښتو سره نه ده سم څه کوم اکټینګ دوه کوي نن سبا ساس سره. بیا په دکې یو کیبورډ به پروت وي، په دکې بورډ کې باجام ده، په دکې دبلام ده، په دکې سکسپونم ده، په دکې کارنټم ده، په دکې ربابم ده. دکې کله کې دی شي رباب خو یو ځان ته حیثیت لري، ده خو د ځان ته حیثیت ده، ځان ته جوړ شوی ده، د ځان ته د پښتنو یو خپل څه کوم د پښتنو کلچر د بنیادي هغه ده. نو دا کله د انګلیش په ساز سره دا سمون خوري یا په انګلیش کې دا رسي او دا غلطه خبره ده. دا ساز کوم ده، نو دا دبلا رباب منګی دا ټول یو کې راځي. نن سبا کمپیوټر ساز کوم راغلی او مو دا خبره نه کوو خیر که چا باندې بده لګي، خو هغه د خپل لکې بیا سوچ ورباندې وکړي. د سره د پښتنو کلچر خرابېږي جوړېږي نه. صحیح صحیح. زمونږ یعنې ستا وینا دا ده چې زمونږ هماغه ساده هارمونیم او ساده دبلا او داسې رباب او داسې زمونږ منګی دوکړه دغه دبله چې ده دغه ژوندۍ وساتل شي او خلک یې هم خوښوي او مینه هم ورسره کوي. دا ساز کوم راغلی بخښنه غواړم، دا انګلیش ساز ده کې خو د پښتو سره نشته. که د پښتو سره وي خو راشي چوک دې ثابته کړي چې د کې د پښتو خبره شته، نو بالکل موږ ورته قدرمنو لیدونکو خصوصا مسافرو د استاد نه به دا غوښتنه وکړو چې مسافرو ته یې څه راوړي دي. مسافر به هم منتظر وي هغه د پاره به د څه راوړي او څه به راته اوروي او څه یې په پیرزو دي. دی هم کله کله مسافر شي او لاړ شي قطر ته لاړ شي. زمونږ د دې پښتنو په غټ تعداد باندې خلک چې دي هغه ځوانان چې دي هغه مسافر دي. بدبختانه هغه ځکه مسافر دي چې مونږ تعلیم نه ده کړی، او که چېرته تعلیم وکړو خپلو بچانو ته لاس ورکړو راوچت یې کړو، نو هغه به یې په قلم ګټي په پردوی او عمارتونه چې جوړوي پردي بلډنګونه چې جوړوي او د ده د خولو بوی د پښتون تر راځي. خدای دې وکړي چې دغه د پښتون د خولو بوی چې تر نشي او د عطرو بوی تر راشي او په قلم یې وګټي او د خپلې مور پلار په مخ کې کور ته ځي او راځي. دا به ډېر خوند وي. کوشش به کوو په خپلو بچانو باندې به تعلیم کوو، آینده به سوچ کوو مونږ راتلونکي ته، مستقبل به د دې بچانو ښایسته کوو. ورځو استاد ټیم نه ضایع کوو د مسافرو دپاره یې څه وړي دي او چې راته وړاندې کړي د مسافرو دپاره. بس مسافرونو ته سلامونه وړاندې کوو. الله دې ټولو ته خپل وطن باندې ثواب روان کړي. دا زموږ مجبوري ده، غریبي ده، څه غریبي نه وي مجبوري نه وي نو څوک په بل وطن کې څه کوي. خو بس الله دې د ټولو د مجبورۍ ترسره کړي. دغه ټپي غزل د غرنۍ دي څه شی دي دا به انشاءالله دا زموږ د پښتانه څه کوم دي او بیا دې مو دې سیمې والا نو دوه غرنۍ ډېرې خوښې دي. غرنۍ هم خوښې دي، ټپي هم خوښې دي، باجم شي او بیا ټپي هم شي. دا خو بیا ډېر خوند بیا به ډېر خوند وکړي. قدرمنو لیدونکو مونږ سره پاتې شي او بس دا واورئ. د دې نه وروسته بیا ګپې وي بانډار به
جاری وي تاسو د پاره تاسو د مینه مون محتاج یو چې مون سره وخت پاتې شي استاد تورزو استاد نڅور او ګراګو جانان خپل وطن تراشا وای کنا کا خلق ډیر دی وای یا په یا باد خپل کورونا خدایا څنګه مشکل چوک چه پر دیواتن کی اوسی وی کنا د خپل وطن وای یم از دیگرای بی جڑا وینا و کنا د خپل وطن وای سنگل رتا خور کا مزدور خور لے یا ماز تو بل وطن بس پرو خور لے یا ماز تو بل وطن سنگل رتا خور کا مزدور خور لے یا ماز تو بل وطن بس پرو خور لے یا ماز تو بل وطن تور تور سترګو وای چا بدل بیل لیوی پتور تور سترګو وای چا بدل بیل لیوی پتور تور سترګو وای چا بدل بیل لیوی پتور تور سترګو وای زه خود په خوان سترګو شو پړ لیا ما زه د بل وطن بس پرو پړ لیا ما زه د بل وطن څنګه رات خور کا مزدور پړ لیا ما زه د بل وطن بس پرو پړ لیا ما زه د بل وطن سر وختم سپین شو او سچونا او فکرنا د سر وختم سپین شو سچونا او فکرنا د سر وختم سپین شو سچونا او فکرنا د سر وختم سپین شو او پتا پس نه زمين شو ګرو پړل يا ما زد بل وطن سفر او پړل يا ما زد بل وطن سنگل رات خور کا مزدور پڑ لے ما زد بل وطن بس پرو پڑ لے ما زد بل وطن خیستو ما چې کلمې دورانو او د تان خیستو ما چې کلمې دورانو او د تان خیستو ما چې کلمې دورانو
دستان خیسته و ما شکلم دوران وی اوز برات نگوری سوچو پڑل یا ما زد بلوطن بس پرو پڑل یا ما زد بلوطن سنگلات خورکا مزدرو پڑل